ځان خداسي وروخ کې مثلا غاشوي چې زموږ په وطن باندې د جن لمبي لا رشان ديري درنه بليدي لا ويني دي مړي دي په دورزدا داسي یو خطرناک حالت دی معلومی چې داسي خدای مکه خدای دې مکه معلومی چې داسي چې دا د جنگ لمبي د سړیدو پر ځای لا ول زیاتېدو ته روان دی خدای دې کمې کړي الله دې خلکو ته عقل ورکړي خدای به موږ فضل وکړي خو معلومی چې داسي چې زموږ وطن لا د جنگ ولمبو ته پاتېږي په داسې یو وخت کې زه خواست کوم د دې وطن هر سړي ته د دې وطن هر جومات ته که هغه ملما صاحبان دي که یوه پارټۍ ده که بله پارټۍ ده که په خپله جنګېدونکي خلک په افغانستان کې طالبان یا نور خلک دي زه ټولو خلکو ته خواست کوم چې عزیزانو که موږ لاس ورور نه کوي ستا خپله پارټۍ ده مسلې ده ستا خپل بیرغ دی زنده آباد که وایه خپله خبره د هر چا خپله پارټۍ ده خپل بیرغ یې دی لیکن تر ټولو مقدم او مقدس شی د الله پاکه پس وطن دی او د وطن امن دی چې دې وطن کې امن نه وي چې دې وطن کې خیر خیریت نه وي بیا به جنډۍ د څه شي ته پاره وي بیا به نارې د څه شي ته پاره وي بیا به پلانه د څه شي ته پاره وي او دا جنګ څلوېښت کاله تیر شو اوس د نوي سره داسې معلومېږي خدای زما خبره غلطه کې د نوي سره داسې معلومېږي چې بیا خلک نوي غېږې ولاړوي او که دا غېږې ولاړ شو په دې کې به پاکستان هم سوځي زما او ستا کور به هم پکې سوځي خدای مکه زما او ستا ښارونه به هم پکې سوځي نو تر دې د مخه چې زموږ وطن له اور لمبې راځي عزیزانو چې دې وطن له خدای مکه دا جنګ پر لګډېږي بیا به وخت نه وي چې سرته خلاص کړو بیا به وخت نه وي چې خبره سره وکړو نو زه د دې سټېج او هر جماعت ته او هرې پارټۍ ته حتی د افغانستان طالبان له طالبان پلانا ته خواست کوم چې عزیزه خدای ته وګورئ که دا جنګ موږ ډېر کړي هېڅ ونه کفاتې شي بیا هېڅ هم ونه کفاتې شي خواست کوو موږ د پاکستان حکمرانانو ته خواست کوو هر هغه چا ته چې هغه واقعي دا غواړي چې پاکستان د جنګ خلاص شي هغه واقعي دا غواړي چې دا سیمه د دې بچیانو هم د توپک د ټکانو محفوظ شي او خپل زندګي تېره کړي هغو ته موږ خواست کوو چې عزیزه چې په افغانستان کې امن جوړ نه شي د افغانستان سرته روغه نه وکړي د دې وطن جنګ نه ختمېږي پښتونخوا ملي پارټۍ کارکوونکو ته خواست کوو چې مهرباني وکړي خپل سکونه برابر کړي چې کوم خلک موږ پارټۍ کې نه دي د هغو سره رابطې وکړي د هغو سره زغمه د هغو سره رابطې وکړي خبره ورسره وکړي عقل ورسره شریک کړي د دوی سره یې زده کړي اوس لا د جنګ لمبې یا یوه جنګ ته نور تېر خلکو نه دي اچولي موږ په ډېره ایمانداري دا وایو چې په افغانستان کې امن جوړ شي د پاکستان او افغانستان منځ کې روغه وشي دا جنګ موږ بندولی شو د خپل وطن د دې سرو لمبو څخه خلاصولی شو افغانستان هېڅ نه غواړي افغانستان یوه خبره غواړي هغه وایي چې یوه لیکه ده په دې کې زما کور دی زما او د پاکستان به پر یوه لیکه جنګ وي جګړه به وي دا دې دغه څه پرته وي په دې به کار نه لرو خبره دا ده چې زما وطن دا حق لري کې نه لري چې نور بګوتې نه کوي افغانستان دغه یوه خبره کوي هغه دی پاکستان مصر خلاصولی دا به د جهان په ضمانت خلاصېږي افغانستان وایي ما ته د پاکستان دا ضمانت راکړي چې دا به زما په دغه کې څوک خلک ګوتې نه وهي زما په ملک کې اوس انسان ډېر پرمختللی دی جهان ډېر پرمختللی دی له اسمانه هم لیدلی شي له کښې هم لیدلی شي چې پاکستان په افغانستان کې ګوتې وهي که افغانستان په پاکستان کې ګوتې وهي که هر چا ویل دي هغه یې ویلي
نوکه پرچا پاکستان ګران دی که څوک پاکستان بچاوول غواړي تش په ډولو تش په توپو پاکستان نه بچاویږي د هغې لار دا ده چې افغانستان او پاکستان به جهاني ضمانتونه سره اخلي چین د پاکستان ښه دوست دی سنکیان سره نږدې افغانستان سره هم پوله ده پاکستان سره یې هم پوله زموږ ښه باور دی یو د بله سره چین یو ضامن کیدای شي ایران هم څه اختلافات افغانستان هم لري پاکستان دی هم سره لري د موږ سره یې پوله ده د پاکستان سره یې هم پوله ده د افغانستان سره یې هم پوله ده دا هم یو ضامن کیدای شي امریکا خو د ده راغلي هغه ده راغلي خپل راوستل صدام حسین یې په وهه په کورو نرمي ستو سره ناست د دې زموږ په وطن کې دریم ضامن امریکا کیدای شي امریکا ایران او چین که د افغانستان او د پاکستان د دې بې باورۍ په وخت کې دا ضمانت وکړي چې دوی به یو د بل په بل کې ګوتې نه وهي دا جنګ انشاءالله انشاءالله الرحمن خدای به فضل وکړي ولسونه به ومېمت وکړي دا جنګ بیا بندېدلی شي ول ورځ په بډبیر کې خلک هغه دغه نه وتل او وای ده باندې په دا چې کم از کم 2500 کور د افسران نو که دا خلک ما تکیه شوي یا پر غلط د نه برابر شوي خدای خبر څه پېښېده او د دې کم ضمانت دی چې سبا به لس کسه نور په بل ځای نه ننوځي نو چې تا هلته لمبې بلیې د دې ته راځي یا تا وایي ده کړي دي هلته لمبې بلیې د دې ته راځي پای به یې څه شي پای خو نو دا جنګ نور سره ډېر شي او جنگ هیچ چاته خیر نه رسولی هیچ چاته خیر نه رسید د پاکستان د افغانستان د بچاو یوازینۍ لاره دا ده چې پاکستان او افغانستان به روغه سره کړي جهاني ضمانتونې به وي او د پاکستان د پاره د افغانستان د افغانستان ښه ملګري شته هم نه نن هم کلدار په کلدار کې شوي د پاکستان په کوراو نه په عرباو ډالر تجارت د افغانستان سره افغانستان ستړی شو په جنګ کې 1900 کاله چې دسه درلود چې تیمورلن له جنګ باد چې افغانستان څه خاورې جوړ کړي وو هغه وسوځل شو افغانستان اوس نڅ دی دونیا مه پازابه وایي چې اخر کې سره ګوتم په سواد کښې نیولې د وزیرستان پورې په ده ورځ ده په لکو خلک رابال شوي دي جف تیارې لګیا دي د خلکو پر کلو بمباري کوي دا ګردي د خارجي لاسونو لپاره ډېر ښه امکانات برابروي چې سهار به تا ته خپل سړی ودرې او که یو وخت دای مخکه پښتنو چپله ار واخېسته یو وخت پر وی خلکو توپه په راورسول بمونه یې وراورسول پیسې یې وراورسولې بیا خو به داسې ناورین جوړ شي چې هېڅ څوک فرق سره کېده موږ خاص نو پر موږ دا ملک ران ده زموږ ملک دی هغه زموږ د پلار د نیکه هدیره ده موږ د دواړو شي دا نه شو خلاصولی ډېر ښه ژوند سره کولی شو پاکستان او افغانستان دلته پښتانه جمهوري پاکستان چې دلته بلوچ ته پښتانه ته سندي ته سرایکي ته هر چا ته خپل حق ورکول شي جمهوریت د قرآن د کریم د قانون مطابق حق اسلامي حق قانون ته ورکول شي دلته پښتون وطن ګډ په یو شوبه کې شي او موږ بلوچ ماما سره کښېنو سره خلاصو